IGFC ناتھ میں ججن النور ولی خان نیشنل جونیئر اسکواش چیمپئن محمد ابراہیم ته د غوره کارکردګۍ په سر 10,00,000 روپۍ نقد انعام او تحائف ورکړي او د مکمل حمایت یقین دهانی ورکړي. د لواری ټنل په مضافاتو کې د وروستیو واورو ورېدو له امله تړل شوي سړکونه د تګ راتګ لپاره امنیتي ځواکونو د درنو ماشینانو په مرسته د پاکولو په عملیاتو کې د سړکونو لویه برخه پاکه کړې ده. د سوات په ملم جبه کې د پاک پوځ په مرسته 2 ورځنی نیشنل سکینګ او سنو بورډنګ چمپیئنشپ شروع شوی. د ټول پاکستان نه 150 لوبغاړي برخه اخلي. پاک پوځ د شمالي وزیرستان د زده کوونکو لپاره 2 ورځنی تعلیمي او تفریحي دورې انعقاد کړې. د کومې لاندې چې طالب علمانو ته د PMA کاکول، اسلامیه یونیورسټي، پېښور میوزیم، بلایسار قلعه، معبد خان جومات، شملې د غرونو دوره ورکړل شوي. په کورمه پاړه چنار کې د پاک پوځ په مرسته د سیمې بې وزله او مستحقه ماشومان سکولونو ته داخل کړل شوي.